الذين اتبعوا وهم خير الأمم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم علماء کرام، طلباء کرام، مشرانو کشرانو، ستاسو دا علاقه او دا کله د ډېر وخت نه د قرآن او د سنت خدمت باندې منور دے، مزین دے. اللہ دے دا حضرت شیخ ستاسو د شیخ تنار رحمه اللہ رحمتن واسعتن قبر منور کی او دا اغی دا ملگرو دا وقت دا سرنا دا ای سر دیر علماء کرام مشایخ او دے کلی کی الحمدللہ یو دیر مزیدار کار روان دے و کیگی او موجودام دا علاقہ دا علماء کرامو فآغا دروسو مزینہ دا او ماشاءاللہ مدرسہ فعال دا علماء کرام درسون کئی وقتاً پا وقتاً دیکھلی کی مدرسینم دی مصنفینم دی ماشاءاللہ دا قرآن او دا حدیث او دا علوم عالیہ دا فنون مدرسینم شتا او بیا وقتاً پا وقتاً دا بوزغلے تیارے دل حفاظ کرام او داغی سرا داغی دا لب و لہجہ د سیکولو د تجوید خدمت ماشاءاللہ نورم پروگرامات دغه یو سلسلہ روانه دا او ننم پاغه کې دا پروگرام دی. مختصراً اشارو کې یو سو خبر استا سړوان دے عرض کوم. اللہ دے خپل دربار عالیہ کے قبولی کی او اللہ دے زمن ستاسو د ہدایت ذریعہ وګرځي. علماء کرام دای بس کوي او دا سوک دی او علماء کرام سکول غواړي
او علماء کرام با دسس مقابله کوي او نن وقت کې د عالم سډیوټی دا د دې متعلق یو څو خبره عرض کوم. سنن ترمذی کې یو روایت راړي امام بخاری مراوړه ده شمار کتابونو ذکر کړه ده معروف روایت ده ہر سو کے اوری العلماء ورثۃ الانبیاء علماء کرام داد انبیاء کرام وارثان دی. انبیاء کرام دنیا تراتلل د انبیاء کرامو یو سلسلہ وا آغا سلسلہ د انبیاء کرامو راتلا د هر یو پیغمبر یو آوازو هر یو پیغمبر یو اندازو لیکن دا آغا انداز او د تمام آوازونو یو لب لبابو آغا لب لباب چه چار آواغست وارث د انبیاء کرامو باغی وارث صرف په دی باندې نه ګرځي چې د مدرسې فاضل شو د سند یافته شو د سند واغست وارث په دی باندې نه ګرځي. زما شیخ د ویسا رحمه الله رحمتن واسعتن هغه بناشنا نقطه وی څنګه چې میراث د پاره صحیح نسب شرط یو سړی با د پلار نه میراث الاوړي چې دا غنه صحیح نسب ثابت وي. د میراث د پاره صحیح نسب ضروری دی. نو دارنګې د دې میراث د پاره چې د انبیاء کرامو میراث وړي نو د پاره د صحیح عقیده ضرورت ده. دا میراث دا هر څوک نشي وړي او دا د هر چا کار نه ده. وارث د پیغمبر دا صرف په پټ کی باندې نه ګرځي. وارث د پیغمبر باغی چې هغه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم میراث را واغست او هغه میراث تا لب لباب او بنیادی مسئله را واغستا. د تمام انبیاء کرامو لب لباب دا غیدا خبر سونو آغا دین خالص. سورہ زمر ذکر کئی الا للہ الدین الخالص خبردار دا اللہ دا پار دے آغا دین خالص دا شرک دا شائباتو نا پاک دا کفر دا شبہاتو نا پاک دا بدعات د زوالالاتو نه پاک او د غفلت د آغا انحماقاتو نه پاک چې دی نو آغا دین خالص چې دی نو دا دین د انبیاء کرامو چرته قرآن کریم ناشنا تعبیر کئی. قرآن کریم سورہ بقرہ و انفال کی وئی وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ او چرته وای ويكون الدين كله لله. دا انبیاء کرامو آواز او دا غي د مهنت ثمره هغه دغه ويكون الدين لله چې دین خالص صرف او صرف دی کیو الله شي دیو الله نظام یو دیو الله نظام او قانون او دیو الله د خبره آج کم نے نو داغے بول بالاوی دادا انبیاء کرامو محنتو چرتا داغے نا رب کریم تعبیر پناشنا انداز باندے کئی. رب کریم وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
تمام انبیاء کرام داغی دعوت لب لباب او سمر دعوا عبد اللہ او د طاغوت نزان بچ گئی عبادت او د عبادت ہر جز دا عبادت ہر قسم دا صرف او صرف دی کیو اللہ کی عبد اللہ کی آغا حسر دے کم چو قرآن کریم لب لباب ذکر کی ایاک نعبد و ایاک نستعین آغا لب لباب چکم دا حسر کلمے سر راغل دے عبد اللہ ما لکم من الہ غیرو آغا حسر قرآن کریم چدا عبادت ہر انداز داد یو اللہ دا عبادت چکم نینو ہر قسم دا عبادت ہر جز دا صرف و صرف دے یکیو اللہ شرطا داغین تعبیر کئی رب کریم پدی سرا وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہو لا الہ الا انا فاعبدون صرف و صرف دیکھیو اللہ بندگی دادا انبیاء کرامو دعوتو دادا انبیاء کرامو آوازو دادا انبیاء کرامو محنتو او دا انبیاء کرامو اغد دین خالص داو ماشاءاللہ دا خدا انبیاء کرامو آواز لیکن دیتا ہر دور کی دا انبیاء کرامو دور کے دا انبیاء کرامو نباد دیتا موانع سرازی دے دین دا انبیاء کرامو تا رکاوٹی سرازی زماد اخبل سوچ مطابق او دا مطالعہ مطابق سورہ چیزو گورم علماء کرام پدی تسریم کردے دا لیکن چکل انسان قرآن کریم را واخلی دا رب کریم کتاب دا غینا غٹ غٹ سلور خبر معلومی گی رب کریم دا قرآن کریم لب لباب دادے چھ دا انبیاء کرامو دا دین خالص مخلا رکاوٹ چرا غلوینو سلور وے یو دا غینا شرک و شرک دا دین خالص رکاوٹو او بل چھ دینو آغا کفر و کفر او دا کفر بیا تمام شاخونا دریم دا غینا بدت او سلورم دا غینا غفلت دا سلور رکاوٹے دا انبیاء کرامو مشنونا دا مشن مخلرات لے دا موانے او دا چکم نے رکاوٹے مخی دا انبیاء کرامو لرات لے انبیاء کرامو دا دے مقابلہ بکولاو دا دے آغا مقابلہ دا بکار دا انبیاء کرامو دا وارثانوی العلماء ورثت الانبیاء او چھ دا نکی واللہ کا پٹ کی باندے عالم شید شرمنا دستار کی ہر تار کی تحقیق ہے لازم ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا او دا خواہ دور دے کم دور بارکی چھ رسول اللہ پیشن گوئی ورکڑوا یوشکو ایاتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القرآن إلا رسمه مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى داسیو دور براشی دے اسلام بس صرف یو نم پاتی شی شیخ دا کابل گرام رحمہ اللہ بوی دا شناختی کارڈ مسلمانی بپاتی شی چاہتا وائی چی مسلمان ہے چواو کر مسلمان ہے
سی چلے پتہ نشته خانه د شناختی کارت کې رااله مسلم لیکل ہے بس خانه د شناختی کارت کې مسلمان اوس هغه شی دی بس نور پکې څه شی نشته الله او الرسم چې ده قرآن کریم بر رسم وګرځي الله دې نه ګرځي زمونږ ما اوس ته مفتی صاحب محترم یو څو خبرې واورېدې چې بچی راځي لیکن بے حیائی سے واقعیږي او دا شیزونه کمې راځي دا ولدا چې کله قرآن کریم رسم وګرځي نو بیا دا کیږي یو په خوا رسمونه خبکی ګوانه خپلو کې مذاکره کو یو دا رسمونه چې ویلا ختم ده قرآن را واخلی نو زر زر به سپاره تقسیم کړي نو یو دا رسمو چې ویلا مړ شوه ده نو ختم ور پسې وکي نو هغه ته غریب تزان لسنه ملاوي دلغه خو ثواب کړي جوواله کنه نو مړی پسې شی بقي نو چې جوواله الاخذ والمعطي كلاهما آثمان او اب بدی تمو چې کینې اوس په مړی ته ثواب رسي مړی ته شی رسي د چداري جوواله الله ساغ رسمونو چې تراو کې وا ختمونو الحمدلله رب العالمین رب هغه رسمونه غام لاړل او هغه نور راځي لیکن درسونه چې کم دینو دانو درسونه مشایخ عظام په درد باندې شروع کړل لیکن هغه درسونه رسمونه وګرځیدل درد تلاړ ختم شو د درد آغا سینے نراوتن کے آواز درد والا آواز د درد لہجا غلال الختم شو و انقلاب نرازی انقلاب بول راشی دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے او خود زړه چوانو آغا پس زړه باندې لګی دا بار کې قرآن کریم رسم او بیا چې دنو علما دا داغه زمانه ناکار خلق بو ګرځي جمعتون دا بلوی لوی بلډینګونه تعمیرونه لیکن هغه کې د الله د درس आवाज بني کله درس आवाज نو عبادت زړه आवाज ني دا بر رسم ګرځي رسم اې کې بد الله د پیغمبر د سنت و آواز نہیں اللہ اللہ مولیانو نا و پتنی راوزی مولیانو کے و بیا رازی او کما قال اللہ چھے تمام دا دغا مضمون بیازے او دا روایت را جمع کے او بیا دیتا گورے چھے اگا باز روایات پا بازو باندے داغی اجمال چھے کم نو وضاعت و تفصیلو کے نو داغی دورونو نا یو دور دام دے ننتار طرف تو گورا بھئی مناظرین دیر شوی دی خو مناظر تشت کم دنو شربت خرسول پاتی شو یو آلتا چه کم دنوی پا 2 روپئی گلاس تیو کی نو اخلا بل آلتا نہیں کیائی ازان لدلائل شمیری دلائل تلل ملل نشتو شمیرل دی او مولا بس ماشاءالله د ټولو نخط کړه مناظره غي چې خیر ډیره کنزلې کوي او ډیر بکواس کوي دا چې کوم نو خم مناظر حسابي کې چې کم خ کنزلې کوي او چې خپل او پردي شرمای دا ډیر خم مناظر حسابي کې وار سره ماشاءالله هغه مزیدار پرانیستی بربند کنزل کوي او ماشاءالله الله دادی کنه اچھا دا ټولو ټیم شي نو اسلام ورته یاد شي اسو ته اسلام نه یاد د وټونو ټیم کوئی اسلام را روان دی اسلام را روان دی تر غریب راو یاد راو نه رسید دی اسلام عارض میں دا کاو د علماء کرامو کار بداوی چای بد شرک مقابله کوي شرک دا چې د الله صفات دا بل مخلوق لور کې دا یا ولی یا نبی یا پیری یا پرشتے یا چدن نور سپوږمۍ یا بل چالا دا صفت دا اللہ تعالی ورکه ما فوق الاسباب آترا مدد شوائے
او هغه نه چې کم دی نو هغه لما فوق الاسباب علم ثابت ہے د نفع او د ضرر مالک ګڼي دارنګ چې ده د نفع او د ضرر مالک سره سره اته غایبانه فکار کې نو دا ټول دا شرکیاتو کې راځي رب کریم وای او د الله صفات هغه بل ورکو او الله چې ده نو دا صفات راغستل بل چاله ورکول الای بل ګرځو ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله بعض آغام شتا چاگئی نور خدایان جوڑئی نور آلہ جوڑئی نور مشکل کشا نور حاجت روا گرزئی اور نور عالم الغیب گرزئی دا اللہ سرے برابر گرزئی پدا صفاتو کے زکا خوالتا جہنم کے بوئی اللہ اکبر تاللہ ان کننا لفی ضلال مبین اذ نسویکم برب العالمین اللہ یقیناً وائی بخفلا قسم پا اللہ من کم پوازیا گمرائی کیوں چکل من ایک مخلوق تاسو لرد اللہ سرا برابر گلزول پیو صفت دا صفاتو دا باری تعالیٰ کی چاگا تاتمو عالم الغیب وے تاتمو کارساز تاتمو مشکل کشا تاتمو حاجت روا او تعلمو دا اللہ صفات در کول اللہ اکبر قرآن کریم وی گریات ساتی د شرک چې د یو جړه پاتې ده پاغه ځای کې صدا بهار ګلونه د توحید نظر غنیږي د شرک هر یو تار به وباسې د شرک هر یو جړه به وباسې یو جړه چې پاتې نشي الا به توحید راځي الم ترى كيف ضرب الله كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها الله وید توحید کلمه مثال دادا خستا بنیادی ونه ده آغا ونا چې دا غي دلته بنیاد مضبوط ته او دا غي څنګه خبره کوي د اسمان سره مان دا به ال راضي چې د دې جړ مضبوط شي جړ د شرک ختم شي جړ ختم شي پاغه زړه کې چې کم زړه کې د غیر الله محبت موجود ده آغا د غیر الله محبت چرا غله ده پاغه زړه کې مینا د الله نشرات له د اولوہیت مینا دا بس صرف او صرف د یو الله وی بیا با توحید راځي د اولوہیت من نور ختم کا او غرزو دا آغا ونه دا چې دا ونه د بل ونه نه رنگ ناخلی الا لله الدین الخالص دا آغونا دا صدا بہار د دې میوه وقت ندی توتی اکلها کل حین باذن ربها د دې ونه میوه همیشه دا آغونا دا چې دا د بل ونه د سور لاندې نکیږي فرعها فی السما داونه بلونه سور نمنی دا آغا دین اسلام دے الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ دا آغا ونا دا چه دا دبلونه سور نمنی دا آغا ونا دا چه دا دبلونه رنگ نمنی دا شایبا دبل سد نمنی دا تن تنها یو چه دے نو دا اللہ
اگر رنگ چې دی نو دنیا کې خودل غواړي دا صرف او صرف دا ویل غواړي چې ویکون الدین کله لله. هر نبی اچ برات دا آواز به لگاو او دغه آواز دغه وارث د انبیاء تا وګورا چې هغه وارث د پیغمبر ځان ته وای نو علی یاد او کنا ارد شرکی او کنا ادیتن ګوري زما پر ډیر شو دا مرز لګېدل نن سبا کنه چې شی وته وای درې فیسبوک په اصطلاح کې فالوورز ډېرې الجیزا دومره خلکو چې کم دنو زه لایک کړم او پالو یې کړم د هغې دپاره رد الحاد نشته ځکه که رد الحاد کې خو بیا خو فیسبوک والا کروڑونه هم نه رالیږي او کیربونه هم نه رالیږي لکونه هم نه رالیږي بیا خو بلاک کوي نو بیا خو خلک نه ډیریږي. رد وحدت الادیان نشتا. وحدت الادیان د نن وقت لوی الحاد دی لوی کفر. بیا رد الحاد کې دا الحاد نه رد کیږي ورد وحدت الادیان بیا داسې گزارې شیام لک خسړی شي قرآن دې نه مني خو خسړی دی. ابوبکر ته د خیر د کنزل کې خسړی دی نعوذ بالله. عمر ته دیم کنزل کې خو لکه خسړی دی. خیر د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ پسې که غاپی خیر د سپید خو غسپې دی سپید خو غسپې دی او خیر د الله ته د کنزل کې عزیر ابن الله خو يهودي خسړی دی لکه خیر دی الله رب العزت ته د کنزل کې مسیح ابن الله خو لکه عیسی خسړی دی بیا خو فالوورز نسیوا کیږي. الله الله دا عالم نه دی دا مداری دے مداری دا عالم نه دے چې دے صرف پدې دے چې زما د خلق سیواشي دا عالم کار بداوي چې هغه بوي اس دیس میں توحید کا نقار بجا دو ایک ضرب سے سوئی ہوئی بستی کو جگا دو پہنچا دو ہر ایک گوشے میں اسلام کا پیغام اور شرک کی اوہام کی بنیاد ہلا دو. دیو زلزلہ راولی چکم درس کے د شرک پہ ایوانونو کے زلزلہ نرازی د مشرک زړه باندې رجفه نرازی داغ آواز کے لرزه نرازی پوشدا درس د انقلاب نه دی درس خو هغه د انقلاب و چې درد نه راغلی او هغې بلا فروا بلا خوف لومة لائم ای د شرک او د بدعت د توحید او د سنت نه تمیز راوستهونو دا آوازو بیا دا پروا نه کوي په شان د انبیاو چیرې چې زما خلق ډیر شو کلک شو نا دا حضرت نوح زندگی تو ګورا وما آمن معه الا قلیل. لګغونته افراد ور سره فاغد دې پروان نو کړي سلګغونته ټولګه ور سره سخو ودا سه انبیاء می چې دا غسر به یو امتی را رواني سخو بدا سے انبیاء می چې غي سره به هیڅوک نه را روان او چې کم دا الله والا خلق ویا بدا پروا نه کوي چې ما سره خلق ډیر شو کم شو زما بیان سمره خلق لایک زما بیان سمره خلق شیر کو زما پالور سمره سیوا شو دا د عالم کار نه دی چې تا ته ویل شابه دا زما دا شی وی لایک کا دا شی شبل شان دی الامان والحفیظ. چې بیا دې دپاره تقریر نه کوي چې مال پیسې را رواني الله دا عالم نه دی. دویم خبره مې کوله اشاره کوم که نظم الله بل
رکاوٹ چې د انبیاء کرامو مشن دین خالصتان و کفر ده د الله نه انکار د الله د نظام انکار ملائکو نه انکار تقدیر نه انکار اخرت نه انکار دارنګ داغا مؤمن به چې څومره ایمانیات دي دا غین انکار چاہے کہ احکامات دا اللہ دام دی چی او سڑے وی اللہ منم او دی قبلے تے خم مخراو گرزو لیکن بلی قبلے تام نشا کئی بلی قبلے تام نشا کئی دا قبلے خو گرزولا لیکن بلی قبلے تام نشا کئی یا رجی ٹھیک دا دبدارا واخلم اسلام منم لا الہ الا اللہ پا خلا باندے وئی محمد الرسول اللہ پا خلا باندے وئی کلمہ کے گوارے محمد الرسول اللہ شتے آزی نا چو سڑی بریت پری خودی چو خلے پا کے نخ کاری گی پکولے پزار کڑے اوی محمد الرسول اللہ کلمہ کی نشتا بیا صدق کراچی مولیان اغام چې کم نه دا شیزونه کې دي چې خلکو ته الزامی دا وای ما ته کلمه کې محمد رسول الله خو غلطی کوي هر څومره لوی عالم دی کم سړی وای کلمه کې لا اله الا الله سره محمد رسول الله نشتا را دي شي د مناظرو چیلنج خو ځکه نه کومه چې مناظرونه شرمول جوړ شوي دي مناظره چیلنجونه دا شرمول شوي دي خو خیر دی مناظره وتوای او که مذاکره وتوای کی بنو ان شاء الله چې زتا توخم چې د دې پاکه کلمې څومره نمونه دي او دا پاکه کلمه په څومره نمونو په اسماء او مسما ده او بیا تا ته زد قران کریم کې دا غیر نفیان او اثباتن نهجونه وخم نو بیا بتا ته ان شاء الله دا پته ولګي چې دې کې محمد رسول الله شتا ان شاء الله بارکه عارض میں دا کو اللہ چھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پا خلبان دے خوئی دے قبلے تے مخ کڑے دے دا اللہ نظام منلے دے خود جمہوریت قبلے تاب نشا کئی دا جرگے قبلے تام نشا کئی اگر کہ جرگے ارسو کڑا دارنگے دا غی عدالتی قبلے تاب نشا کئی زن احکامات منی زن احکامات نمانی چچا سر جگڑا راشی ناول راشی جماعت کے معلوماتو کی یار استاجیو مسئلے تا پوس میں کاؤ سنگا چھ دا سے پیسہ لئی کنا ندی کی لک شریعت سوئی چھ آواتوئی دا سے او دے پوشی چھ دی کی خلک زما حق شتے نو راشی بیا خپل خصم پسے قرآن باندے با پیسہ لکو ذکر مخی خو معلومات کڑے دے وَإِن يَكُنْ لَهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ او چې ورته پته ولګي چې نجدي کې خو لکه زما نه کېږي ما څخه یو سړی راغی وی یاره جي ته راته ډېر زیات حق پرست ښکارې ما الله دې کې ستا دا ګمان دی چې خدای رښتیا کړي حق پرست او په دې ټایم کې الله دې جوکي مونږه ګرانه خبره ده الله ما ښه مسله سره مسله دار چې زما مور او پلار او د هغې د میراث چې زما د پلار ما یې راړه مسله چې مسله یې راړه نو ما ورته یې ما ذاک پرست یم چې کوم مسله ته کوم منې به وي او ما ستا د مور حصه نه کېږي دا د پلار نه دې مخکې تلې ده بس کیسه خلاص سره نه کېږي پکې چې نه کېږي پکې اوس راته غږ نه کوي په لاره باندې ولې حق یې په لاره غږ نه کوي اوس چې خدای حق نه دی ورکړی د نن زمانې حق پرست د خلکو په مزاج هغه دی چې د هغه د مزاج خبره وکړه یورو ډیر حق پرست دی او چې د هغه د مزاج خبره وکړه ماړه هسې ګاډي وډي ویلي کړه چې ورته دا پته ولګي چې هلکه اوس لکه څه زما دې کې برخه نشته دا کچرۍ سره جوړېږي دا عدالت ته به وړو پته دې ولګي هلته بیا لګیایي دغه باره کې رب کریم ویلو فتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض
بعض احکامات منئی چستا سو پا کے فائدہ دا و بعض نمنئی چاگے کے مو فائدہ نشتا دا ایمان ندے دا ایمان ندے دا کفر دے یاد ساتئی دا ایمان باللہ دا فارا کفر بالطاغوت دا اول شرط دا مقدم دے پاغے باندے ہر اغاستی چھ دا اللہ پا مقابلہ کی دا غی اطاعت مطلق شروع شنو دا طاغوت تے دا اللہ مقابلہ کی دا بیا طاغوت تے دا دینا انکار دا اول شرط نو علا برازی دا علا للہ الدین الخالص دا ایمان چکم نے آخیستا خیستا گلونا دا غی آغا خکل بہار دا غی آغا صدا بہار وونی آغا زائی کرا ٹھکی گی چلتا دا طاغوت شای بنی دا آغا زائی نا تواغیت لرشی علا للہ الدین الخالص دا کار دا انبیاء کرامو چا غیبہ دا طاغوت مقابلہ کولا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ دار پیغمبر مقابلہ چوانو عادت طاغوت سروا دی ایمان باللہ خیستہ بہار اغزائی رازی چھ تواغیت لریشی اس دا مقابلہ دا وارث دا انبیاء دا وزکم زائی نراولم اللہ دے قبر منور کی شیخ دا شاپور کم زائی نراولم چیغبا پخپل انداز باندوے ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الكافرون او اغبا پخپل انداز باندوے ومن لم يحکم بما انزل اللہ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ زکم زائی نراولم داغ وقت ابن تیمیہ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ شیخ دا کابل گرام شیخ با انداز ناشناو او اغبت دغوی فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا چاچ کفر بالطاغوت کا نو دا غزر کے با دا ایمان بہار را زرغنشی او غبد لا الہ الا اللہ پا دے مضبوط کڑائی منگولیو لگئی بیا بن نشلی گی چھ دا غزر کے تواغیت نہیں تواغیت لری کی لا الہ الا اللہ نن امریکہ طاغوت تے نن برطانیت طاغوت تے نن رابط عالمی اسلامی چنو می ورلا دائی خود او پاگی کی یہودی تا مسلمان ہوئی دائی او طاغوت تے پاگی کی نصرانی تا مسلمان ہوئی پاگی کی بابی او بائی تا مسلمان ہوئی پاگی کی ہندو تا مسلمان ہوئی پاگی کی سکھ تا مسلمان ہوئی او دا ٹول یو کڑی دی او ای دے اسلام پا نور الدین انو باندے برتری نشت دے و توائی او ظالمہ رب کریم خدا ویلیو هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله دین اسلام دعوی پا تمام ادیانو غالب وی ان الدین عند اللہ الاسلام دین کا اللہ تا مقبول و مرضی دین دے نو صرف و صرف اسلام ہی دے یہودیت کفر دے اغی ویلیو کونو ہودن او نصارا تہتدو رب کریم وینا جواب ورتو کا بل ملت ابراہیم حنیفا
یهودی ابراهیمی نه ده او نه ابراهیم یهودی و یا عیسائی ابراهیمی نه ده نه چې کوم ده نو ابراهیم عیسائی ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولكن كان حنيفا مسلما ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه اللہ اکبر دروغ وای چې کم خلق وای الابراهیمیہ وای دا یهودم ابراهیمیہ دی وای دا عیسایانم ابراهیمیہ دی او چې د ابراهیم طرف ته منسوب دی دین وای دی تخ ګورای وتوایا چرنا رب کریم ما ته سورہ فاتحه کې ویلو اهدنا الصراط المستقیم دا دعا غواړي چې صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ما ته رب کریم ویلو یهود نه پناه غواړه ما ته رب کریم ویلو نسواراو نه پناه غواړه ترا ته څنګه وای چې نسوارا او د هغې عیسایانو د یهودو سره یو شه نه چریم نه کیږي رب کریم راته وی لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء چې کوم رب راته دا ویلی دی انه لکم عدو مبین چې دا شیطان مو دشمن دی هغه رب راته دام ویلی دی ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا کافر دشمن دستا عرض میں دا کہو چې د انبیاء کرامو مشن تا دین خالص تا رکاوٹ کو پرو او داغ کو پر مقابله کې چې ده نو انبیاء بولاړو یو سړی ځان ته وارث د انبیاء کرامو وي نو پاغه لازم دی چې وارث د انبیاء کرامو د طواغیت مقابله وکي او کچره ځان ته عالم وي او د طاغوت مقابله نه کوي نو دا وارث د پیغمبر نشی کېده العلماء معرف دے اللہ وارثۃ الانبیاء ہر عالم دا وارث نہ دے دا الوارث تے د کفر نا دام دے چچا کے بوئی د جاہلیت راشی دام کفر دے چې د جہالت چې کم خاتمه د کم کارونو پیغمبر پاک کړوا دا آغا کارونو سره نفرت نه دا غي سره مینوي مثلا الله اکبر روایت کې راځي ابغض الناس الى الله ثلاثه پاغي کې یو سره مبتغن فی الاسلام سنت الجاہلیہ اللہ دے اسلام دور کے زمانہ دے جاہلیت دا غیب بیا چے کم نے نو طریقے تالاش کئی آغا طریقے چے زمانہ دے جاہلیت کے وے دا غی سرد نپرات دا بمینا دا با ایمان وی چې دا غي مقابل اسلام سره مینا کوي او د زمانه د جاهلیت د امور سره نفرت وی دا صفت د صحابه کرام ماشاء الله رب کریم وی ولکن الله حبب الیکم الایمان وزینه فی قلوبکم وکره الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون. اولئک هم الراشدون. د صحابه کرام اغیت الله ایمان محبوب گرزو رسوم د جاہلیت عصیان کفر فسوق دای ورتا بدخکار کړیو نو دا بد طریقې د جاہلیت رد کړي
ماشاءالله شرک د طریقو د جاہلیت نوا د مسلمان با دے سرا نفرت وی نفرت توحید سره به مینوي توحید چې بیانېږي دی به خوشحالیږي او چې کله دا ظالم وینو دی به په شرک خوشحالیږي او الوی دا کفر علامت ده چې کله دا کیسې ذکر شواله 90,000 کسانو لاس لیدي د قبر نه راوته او هو الجی نیغ نیغ کیگا الجی جاء عربی ورما نفسو بقبر النبی وی دا چاویلی دا وی قرطبی کی و جائلہ قرطبی پیرت کئی تبی پوئے گے نا دا رنگ وی دا کم زائدے وی دا ابن کثیر کے چانی العطبی نوائی عطبی خود چے دے نو آغا دا تویلی دی خو آغا خوی چے دا پوڈری نا روایت تے نو تا دین دو آغا اگرزاو دا خو پیغر رد کرو خو کاش چے تا دا جہل پا دور کے او ابن کثیر دا علم زمانہ کیوں اللہ اللہ نو دے پدے خوشحالی گی لکا سنگ چے قرآن ذکر کئی کافر چی دے ودے شرک پا خبرو خوشحالی گی دا جاہلیات پا دور کے داو زنا عاموا دا مسلمان با زنا نفرت وی التا لواتت عامو دا مسلمان با لواتت نفرت دی التا قانون دا غیر اللہ دا مسلمان با قانون دا غیر اللہ نفرت وی ماشاء اللہ التا سود التا رشوت التا چدے نوڈا کے التا دوکے التا ملاوٹے ہر سو زمانہ دے جاہلیت کے چکل مسلمانی نو دا مسلمان دا ایمان دا پارا دا چھ زمانی دا جاہلیت سمرا کارو نو دے بداغین نفرت کئی اللہ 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 دے من کے پیدا کی اللہ دے من کے پیدا کی ویخیئی کتنگے بیا بس کو ماں اللہ دا انبیاء کرامو میشن تا رکاوٹ تمام کفرنا او آغا کفرنو مقابلہ بکولا انبیاء کرامو او آغا انبیاء کرامو وارثان دا بکار دا غیوی دریم مشن پیغمبر تا مشن انبیاء تا رکاوٹ چیو نو آغا بدعاتو بدعات ہر آغا شے چھ اللہ و رسول پا دین کی نہیں داخل کردی دے پا کی داخل کی دا تقرب او دا ثواب پا نیت او بیا پہ اللہ تا زان نیز دے کئی او داغی دا سے پابندی کئی لکا دا اللہ دا حکم پابندی چکئی دا غا بدعتی دکا بدعتی لکا پا دی دور کی میلاد سپکے کئی ہار سپکے کئی خرافات واحیات اس پکے دغا نشت را دی چپکے سکئی پوش منگ بدعتیانو سارا مناظرہ منگو تا دعوی لکوی المیلاد مستحب دا دعوی دا دا غر کا میلاد مستحب اغار سے تلری کے بیا کیسا بیا لکی سا دائی یا لکا دعا بعد سنت سنگ بے کولا دی علاقوں کے یاد دی دیتا دی وی یار جی وی پلان کے چکم دنو امام اہل سنت امام اہل سنت شیخ العرب والعجم امام الانقلاب شیخ القرآن والحدیث علامہ محمد طاہر رحم اللہ امام اہل سنت ہائے ہائے امام اہل سنت ہر سکنی شکے دے تا خدا اللہ دور دے خلق آغا دورو چی شومی وی سلویختی وی کلیزی وی میلادونو جنازو پس دعاوا سنتو پس دعاوا او دا خرافات و واحیات و چا نوم نشو آغستے پا مدرسہ کیا ہے دا غاٹی غاٹی مدرسی وی دیوبند ثانی بے وطوے دیوم نوم نشو آغستے او چی کل شیخ رحم اللہ او دا شیخ شاگردانو چگوالا نو آغا مزارات رنگ شو شاڑ شو نن الحمدللہ دا شرکیات جنازی ہوتی دی او پدی کیفیکے کد بدعات جنازی ہوتی دی دا دا شیخ القرآن شیخ العرب والعجم امام اہل سنہ امام محمد طاہر رحمہ اللہ دا دا غدا غمل گرو دا غدا دروس و انقلاب دے اللہ دی قبرون منور کی اللہ اکبر یو خبرکم شیخ دا پینڈی شیخ دا پنچبیر قاضی شمس الدین دای توحید راوڑو ندای دا حسین علی نراوڑو رحمہ اللہ شیخ المشایخ مولانا حسین علی موحدو
نو هغه د دیوبند نه راوړو دی هم بیا دیوبند ته تللی دی دیوبند نه راوړو نو ځان نه چې کوم دی نو جاهل مه جوړو چې ته وایې چې زما چې کوم دی نو شوریا خوښه یو د غوښې نه مې پال دی دا موحدینو او دیوبند ټول مشرکانو خدای دې غرق کا په اصول سزان پوه کا دیوبند اکابرین من دیوبندیان یو زمنګ په دیوبند فخر دی او من دیوبندیان یو چا پلارو من د دیوبند نه نشي استه ولې دا دیوبند د نیا ټیکداري کړه د دې نیکه ټیکداري دا چې دې به ما ته وي ته دیوبند دل دا اختیار چا ورک چې دې به په ما دسخط کوي زوس د مستوراتو دسخط ته پاتې شم کمقل پنځپیره هغه پنځپیره د چا وي زه دیوبند نیم زه دیوبند یم پوه زه د دیوبند چې زه چاته دیوبند ما به دیوبند چې تا ته چا دیوبند وي پوه ا ما ته دامو پېښ کو اکابرین دیوبند راته خبره کو دا نه دا چې ته چې کوم نن ما ته دا دیوبند دی دا دیوبند دی زومم د کور او سخروم د کور پوه دا کیسه کومه دا بدعات دا کله کله بیا لاړ شي نو دا شرک او کفر دا خو خارجي سيزونه بدعات چې دي دا په شریعت الهی کې شریعت انسانی تشکیل کولی مشرکین هم حل او حرمت د ځانه جوړ کړو مولیانو له اختیار ور کړو يهود او نصارا هم حل او حرمت جوړ کړو د ځانه او مولیانو له اختیارات ور کړو او هغه به د ځانه حل او حرمت جوړو هاذا حلال و هاذا حرام د ځانه او هغه به اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله او دغه بدعت په بیا چره نو د طاغوت شکل اختیار ک او دا بلاړ شریعت انسانی په شریعت الهی کې را داخل شو دغه بیازی ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله دا بدعت ماشاءالله دلته خبرې کیږي پاغه ډیر ویناګان نه کوم دلته داغه برپور رد شوه دی کیږي جنازې د بدعات الحمدلله دلته نه خلقو باسلې دا رکاوټ ته وارث د انبیاء بد بدعات رد کړي صرف د خلی نه چې بدعت د بدعت رد بکې دا اوس شروع دي او الوی خانقاه کولاو دا نو په خانقاه کې چې کم ننو الله ته چې تا شروع کړي دا دین نه بیا چې کم ننو منیټر مخ کې لګیا دی او ور پسیلور لګیا دی الله د خپل کتابونو نام نه خبر نو پردونه بس خبر شي خپل وتا چې دای چاته امام اهل سنت و یغام وې دا بدعت ته خو ماشاءالله دای کم نن اوس کوي دا بدعتیات نه دي ولی دا دین نه لکه چې د دنیا ته کوي دا بدعت دي په دې خانقاګانو دوکانه شي دا نوې چال دی دین بدنامول په نوم د خانقاه تاسو ګورئ نه د ګمانډو په شانته دا پیران راووتل اغم پیر شو دام پیر شو مخکې به تور تارونه چول او اوس سپینه چي مخکې به تورې چرګې غوښتې اوس ورته پته ده چې تورې چرګې چاته دي غورسو پارمیان لرالل نو تارونه هم سپین کړه چرګې هم څه کړې سپینې کړې بس دا بدعت د هر ټیم چې کم نن دا ځان لای کنه تاسو ګورئ د شام بدعت دا جدا دي د هندستان د بدعتونه د انډیا بدعت د پاکستان غینه ممتاز او جدا دي نو په پاکستان کې چې کم کیږي نه دا د بنگلاديش او د افریقي د بدعتونه جدا دي د هر ځای کې ځان لای نو د هر دور ځان لای د هر مولا ځان لای او سنت کله کله زما شیخ رحم الله وی شیخ د ویسا ویلک آسان فرق در تخیمه د سنت او د بدعت فرق داده چې سنت په هر ځای کې په یو طریقې یو بدعت هر ځای کې ځان لای بدعت هر ځای کې ځان لای الله عالم چې وی وارث د پیغمبر ابرد د بدعاتو کوي یو سلورم شی مشن انبیاء ته رکاوټ هغه چې کوم نه نو هغه غفلت دا نن ډیر زیات دی د فیسبوک دور انټرنیټ دور د خواهشاتو لذاتو دور او دا دورونه په خوام چې کم دی نو ډیرو اتباع الهوا پاغي کې سړی بیا حلال حرام نه پیژني غافل ای پاغي کې سړی خور مور نه پیژني غافل ای پاغي کې بیا سړی استاد او کشر مشر نه پیژني غافل ای پاغي کې بیا چې ده نو دا نه پیژني چې یاره جی دین ستوي
ایمان څه شی دی، کفر څه شی دی، اسلام څه شی دی، جمهوریت څه شی دی، یره جی حلال څه دی، حرام څه دی، رشوت څه دی او سود څه شی دی او د دې بالمقابل صفا پاکه ګټه څه شی ده، دا نه پیژني، دا نه پیژني. نن سبا ته وګوره ولا تکونوا کالذین نسوا الله فانساهم انفسهم. نن سبا ته وګوره یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخرة غافلون. الکا په کمپیوټر پویګو او وې پرز پرز به کوم بیا به ته برابر کم او چې کم ګټ توای پویګم په استنجا څنګه درځي یاره جی دا ډیر نه پویګم دا سنوي غونډه شی دی استنجا وته نوې غونډه شیخ کاری یاره جی دغه باندې پویږي انګلیش درځي ماشاءالله زولله پر کې وامه چې کوم وای درځي قرآن تلاوت یاره جب من خلیقون تکي جب من خلیقون تکي یاره جی څنګه دا پلان کې د يهودو کې او غټ سړی تیر شوی دا پیژني هاو تاریخ او دا خبره ته ټول هر څه مخکې رستو بیان کی داو چې داو بوش داو ها ډرم داو هر څه که په خواري یادې کو سن اسه لګ د ابوبکر څه تاریخ د یاد ده یاره جی دا مې چاته نه کتلې دم چاته نه کتلې عمر پیژني یاره جی پته نشته زمونږ یو ملګری ماته وی عجیب کار را سره وشو وی خزه ته یو ورځ د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ واقعه وي جو بیا مې وته د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ واقعه وي داسې یو څو مې وته وي په هغه ورځو کې ما بلګ د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ تاریخ کته وی چې یو درې څلور واقعه مې وته وي هغه راته وای چې ته ماته دې سړی واقعه وای دا څوک تیر شوی دی پښ دیله خبر راغله دا حضرت عمر نه پیژني نه چې څوک حضرت عمر نه پیژني تمره غفلت کې پروت ماښام ودکیږه هغه شیطانه خصوصیتین په دې غوږونو کې ورکړي په هغه دې کې ورکړي ودکیږي پاغه پاسیم پاغه باندې بس پاغه پاسی او چې ماسختن کټ ته پریوزي نو سره چې څنګه لړ شي نو شاغوت په بار ورکي الله ټول په دې اخته دي جنۍ نه میک اپ تاسو کو ماشاءالله د میک اپ هر طرف اپی جنی چې دا څنګه کیږي څنګه نه کیږي وال جنہ کوي پریدا تینای خانو ته لاړ شو د لکان د لګانو میک اپ کوي ولکان پریدا مولیانو میک اپ کوي مولیان میک اپ کوي په کراچۍ او دارنګې دی خوشا علاقو کو اکثر مولیان چې بیان لذي نو غاټ شیشې وته لګېدلی په هغه کې مخ کې رستو ځان ته وګوري او هغه خمزیدار میک اپ جوړي یې لکه تا خدای غر کته چې تا ناوې کېږي چاته ودیږي چې میک اپ کوي چال کوي خو لاړ شه د درس نه به انقلاب راځي نه مړه د درس نه انقلاب نه راځي هیڅ نه پیدا کیږي د درس نه زمونږ علاقو کې یو مشهور متل وي خره لنګه شوای سره نړل دا غشي دا بچ لړشي تقریر وو کې خره بلنګي خو صبر اړي نه پوه دا تش په توره لنګي هاي الله دې رحم وکي غفلت ډیر زیات شوه دی د ځان لوګد موجوده الله رب العزت ما او تاسو الله اکبر بیدار کی علماء کرام سره ځان وتړی یقپرستو سره هر ټیم وګوره عالم لګیا دی کده معتزله او زور راغله دی عالم لګیا دی او چغې وي د اعتزال خلاف کده ظلم زور دی عالم لګیا دی کده فلسفي دور دی عالم ابن تیمیه لګیا دی کده کفر دور دی د برطانیې قاسم نانوتوی لګیا دی کده ایران کفریات راځي هندوستان ته ماشاءالله گنگوئی لګیا دی نانوتوی لګیا دی سهارنپوری لګیا دی او چې د شرکیاتو د بدعاتو دور راځي د هغې مقابله کې ماشاءالله اکابرین دیوبند او اکابرین اشاعت لګیا دی او ماشاءالله د هغې مقابله کوي عالم هر دور کې لګیا دی او عالم به وای دیتا چې د وقت فتنه او پیژنې او د وقت فتنه باندې ګوته کیدي دا عالم دی
دا د علماء کرامو ډیوټي ده او چې کم علماء کرام د دې مقابله کوي د شرک کفر بدعات او د غفلت نه خلق را بیداری دا وارث د پیغمبر دی او چې دا کارونه نه کوي نو ټیک ده مدرسې نه به فارغ نه مدرسه به فارغی اسې به هغه فارغه شي مدرسه به شکر وباسي الله دې موږ بیدار کی او الله دې موږ د پرستو علماء کرامو سره دغه شان چې دی نو وابسته او متعلق وساتي الله دې دا ځای آباد کم استادانو چې مهنت کړی دی کم بچو چې مهنت کړی دی الله دې ټولو له ښې بدلې ورکړي او الله دې زموږ د مشایخو صدقات جاریه وګرځوي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين